غټ برید به پریخي څوک ته نه پوښتنه وکړي چې موسیقي حلاله ده او که حرامه. دا به ورته وایي چې خیر دی که ټیم نه ضایع کوي او دین یې نه ګڼي او ثواب یې نه ګڼي څه خبره پکې نشته. چېرې موسیقۍ باندې یو سړی ایمان نه راوړي او د ثواب کار یې نه ګڼي او ضروري قیمتي ټایم ور باندې نه ضایع کوي او د بې حیایۍ او د بې ادبۍ سبب نه ګرځي، هسې د ټایم پاسۍ دپاره یو سړی دا شی استعمالوي، نو دا بیا دومره خطرناک نه دی. ټایم نه ضایع کول مطلب دا دی که یو سړی په سفر باندې روان شولو او ځان ته ګانې ولګولې او ذهن یې په دې باندې پراخولو، نو دې کې څه خبره نشته دی. الله دې تباه که. مونږ وایي چې اډمان ولې وایي چې یاره په کوم شیز باندې درنه خوله وځي نو هغه شیز حلال دی. هغې له ستا غوندې د بې غیرتو غټو بریتو والا مونږ ویل دا برید به د غیرت ستا غوندې د بې غیرتو خلکو سپورټ ورته میلاو دی. ډمان درته ځکه خوشحالېږي ځکه درته راځي او ستا علماو سره نه لګي، د علماو سره یې ځکه دشمني ده چې علماو قسم دې ستا دکانداري بنده کړې ده، د علماو ستا د فراډ او دوکه د عوامو ته راښکاره کړې ده. د علما د محمد رسول الله سلم احادیث دي خلکو ته بیانوي او د محمد رسول الله سلم سره ستا کلکه دشمني ده، ځکه د هغې د الله د نبي صلی الله علیه وسلم د ورثو سره ته دشمني کوي. نو تا باندې احادیث داسې بدې لګي لکه څنګه چې د ټوپک ډز سړي باندې بدې لګي. دا روایات چې کم بعضي دي دغو روایاتو خو مسلمان بګړاو کړی دی، دغو روایاتو په من کې قسمونه پیدا کړي دي، دغو روایاتو په من کې اختلاف پیدا کړی دی. د ټوپک ډز در باندې دومره بدې نه لګي څنګه چې د نبي صلی الله علیه وسلم احادیث در باندې بدې لګي. او دا خو لا وړه خبره د موسیقۍ چې ده کړې ده. دینه مخکې بلوچستان کې اشاعت والا کتاب لیکلی په هغې کې دا خبره دغه خلکو نامې هم لیکلي دي چې کس ترېنه تپوس وکړلو چې یاره دویم واده کول څنګه دي، ده ویل زنا ترېنه غوره ده، زنا وکړه. چې یو سړی د حق حلال نکاح په مقابله کې زنا غوره ګڼي دا مسلمان کېدلی شي چېرته هم نشي کېدلی. ده ته مه خوشحالېږئ. دا خپله د دغې خبرو نه عبرت هم نه اخلي چې الله معمولي زلزله په دې پېښور باندې راوستله، جمعات پکې را پرېوتلو، حالانکې ډېر کورونه زیات کچه دي او چېرته یو دیوال را پرې نه وتلو، ستا مسجد زرار را پرېوتلو. د دې نه عبرت نه اخلي چې الله رب العالمین ما ته یو موقع راکړه، ما ته یې وښودل ولې د فتنو ښکار کېږي، ولې فتنې خورئ، لیکن ستا فتنې الحمدلله چلیږي هم نه تر څو پورې علما ژوندي.